د ننګرهار امنیتي چارواکي وایي د دغه ولایت مرکز جلال آباد ښار په بیلابیلو نقطو کې امنیتي کمرو د نصبولو لړۍ په چټکۍ روانه ده. د دوی په خبره د امنیت د لا ډېر ټینګښت په موخې د ښار په ټولو مهمو نقطو او سوداګریزو مارکیټونو کې د کیمرو نصبولو چارې هم په بشپړېدو دي چې د امنیې قمندانۍ د مسؤلینو لخوا باید څارل کېږي. ټولو مهمو چوکو کې کاروباري ځایو کې په دغو ځایو کې کمرې لګېدلې دي. 15% کار خلاص شو، 15% یې کار پاتې دی چې کله هم دا 15% هم خلاص شي نور به هغه په فعالیت باندې کار شروع وکړي. نور به انشاءالله ولاځي د ننګرهار په ښار کې هېڅوک هم نشي کولای چې جرم وکړي. که جرم وکړي هغه به په هغه وخت باندې د امنیتي مجاهدینو لخوا ګیریږي، راولستل کېږي به او امنیتي او قضایي ارګانونه ده به تسلیمېږي. په همدې حال کې د ننګرهار یو شمېر اوسېدونکي د امنیت د ټینګښت په موخه له روانو هلو ځلو خوښي ښیي او غوښتنه کوي چې د مهمو واټونو سربېره دي په هغو لارو او سیمو کې چې پخوا پکې جنایي پیښې رامنځته کېدې او هم امنیتي کیمرې نصب کړي. په دې سره دولت هم کولی شي په اسانۍ سره د هغه خلکو ګریوان ته لاس واچوي کوم خلک چې دغه ناوړه اعمال ترسره کوي، دغه ناوړه افعال ترسره کوي. نو په دې سره انشاءالله په امنیت کې به هم خوندیتوب راشي او همدارنګه د ولس په ژوند کې به هم هوساینه او بهتروالی راشي. موږ غواړو چې نور په دې پرې څوک کې ناکمرې ولګېږي چې ټول ښار کور شي او د دې لپاره دا ښه اقدام دی. چارواکو په خبری کنفرانس کې دا راز ویلي چې په دې ولایت کې 90% نظامی یونیفورم پلې کړي او چاته اجازه نه ورکوي چې څوک د تورو خیخو موټرو کې وګرځي. تور امنیتي مجاهدینو ته مو ویلي چې هر هغه څوک وي چې هغه موټر دروي شیشې ورسپنوي، نو یوازې د اول بس دوم بس خره کولی شي په تورو شوک موټرو کې وګرځي. 90% موږ همدا وایي چې د یونیفورم ترتیب شوی ده انشاءالله لازمی ده. لږ پیسې د الله پاک د مشکلات سره حل کې خو لازمی ده، حتمی ده. له وزارت له مشرانو همدا غوښتنه ده چې موږ امنیتي مجاهدین په یونیفورم باندې سمبالي. د چارواکو د معلوماتو له مخې په ننګرهار ولایت کې د جرمونو کچه د پام وړ راټیټه شوې او په روان کال کې د بیلابیلو جرمونو په تور 1540 کسان نیول شوي او د قانون منګولو ته سپارلي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار.